په ناقانونه توګه د هېواد له قانونو څخه د زورواکو ګټه اخیستنه. د ټاکنو د قانون له وروسته کېدو څخه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون هرکلی. د لوی جرګې د جوړېدو په اړه د مشرانو جرګې د یو شمېر غړو غبرګون. په مصر کې د نکتو د پای ته رسېدو په اړه د ملګرو ملتونو د سرمنشي غوښتنه. او د هېواد یوه خصوصي بانک ته د جرمني د کامرس بانک لخوا جایزه. سلام اوسم پوره خبرونه ویان سمی الله جلال زی. په هېواد کې 1400 واړه او لوی کانونه په ناقانونه توګه او په خپل سر راایستل کېږي. د کانونو وزارت وایي دغه کانونه د سیمه ییزو زورواکو لخوا په غیر معیاري ډول ایستل کېږي. دغه وزارت زیاتوي د یادو کانونو د استخراج له پیسو څخه د دولت مخالفین او ترهګرې ډلې هم زیاته ګټه ترلاسه کوي. د قانون وزارت ټینګار کوي د نورو کړیو ترڅنګ په ځینو حالاتو کې د پولیسو یو شمېر مسؤلین هم د قانونو په ناقانونه رایستلو کې لاس لري. معلوماتی که از صاحب ما جمع کردیم، مردم میگن که اینی اداره یا اینی شخص که بعد وقت اشخاص معلوم نیست که شخص وجود داره یا حتی یه افسر پلیس هم در این حساب یا از این جلوگیری نمیکنن. این معلومات ها وجود داره. د قانون وزارت وای نوموړی وزارت د هغو کسانو نوملړ امنیتي ادارو ته سپارلی چې د قانون په ناقانونه رایستلو کې لاس لري تر څو په دې اړه پلټنې وشي. خب معلوماتی که به وزارت امور داخله رسیده بر اساس از او در هر نقطه و در هر ولایتی که بوده پلیس دانسته که با تدابیر ویژه بره جلوگیری از افراد دست به کار شوه. له دې مخکې د قانون وزارت د تفتیش رئیس د ولسي جرګې او مشرانه جرګې یو شمېر غړي او ځایي چارواکي د قانون په ناقانونه رایستلو کې په لاس لرلو تورن کړي وو. خو د قانون وزارت د دفتر رئیس وایي د تفتیش د رئیس څرګندونې د هغه شخصي نظر دی. معلوماتی که آقای بیسودی دیشب در خبر بر شما گفت یک معلومات بالکل درست نیست و از دید رهبری وزارت و تمام و مجموع عمومی وزارت نمایندگی نمی کنند. د یو شمېر حقوق پوهانو په باور د قانون ناقانونه رایستل چې حکومت یې په مخنیوي کې ناتوانه دی د هېواد اقتصاد ته لوی ګوزار دی. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسي جرګې لخوا د ټاکنو د قانون او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د دندو او صلاحیتونو د قانون د وروسته کېدو څخه هرکلی کوي. د دې کمیسیون رئیس وایي که څه هم د ټاکنو نوی قانون د دوی د کارونو پر وړاندې خنډونه رامنځته کوي، خو دا کمیسیون به خپل کارونه د نوي قانون له مخې طرحه کړي. بلخوا د ملګرو ملتونو سازمان د ولسمشر لخوا د ټاکنو د قانون د ډېر ژر توشیح غوښتنه کوي. له ډېرو ورځو بحث او خبرو وروسته د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د تشکیل دندو او واکونو قانون د دوشنبې په ورځ د ولسي جرګې لخوا تصویب شو، خو دغه قانون تر اوسه د توشیح لپاره ولسمشر ته نه دی لیږل شوی. قانون انتخابات و طرح قانون تشکیل و صلاحیت کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایت انتخاباتی در شورای ملی نهایی شد، ولی الا اکنون که ما با شما صحبت میکنم هر دو طرح، هم قانون انتخابات و هم طرح قانون تشکیل و صلاحیت کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایت انتخاباتی به اداره ما مواصلت نکرد. لابل خود ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس د دې قانون له نهایي کېدو هرکلی کوي او ټینګار لري د نوموړي کمیسیون پروګرامونه به د انتخاباتو د نوي قانون پر بنسټ عملي کړي. مثل گذشته ما بازم تاکید میکنم که بسیار ناوخت شد، فرصت های زیادی از دست رفت، ولی به هر حال وقتی که توشیح شوه و در جریده رسمی نشر شوه کارهایی که باقی مانده ما مطابق به وقت عیار خود ساخته، اما کارهایی که در گذشته صورت گرفته به هر حال صورت گرفت. په کابل کې د ملګرو ملتونو د نمایندګۍ دفتر له ولسمشر کرزي څخه غواړي چې د ټاکنو قانون زر تر زر توشیح کړي. آیت مهند سازمان ملل متحد از تصویب این دو قانون که یکی قانون انتخابات و دیگه قانون تشکیل صلاحیت های کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان است استقبال میکنه و این را یک گام مهم در راستای ایجاد یک ساختار قوی انتخاباتی به خاطر برگزاری انتخابات سال پیش رو میدانند و اصرار میورزه در این مرحله که هرچی عاجل این قوانین از سوی رئیس جمهوری افغانستان توشیح و تصویب شوه. لدې مخکې انتخابات خپلواک کمیسیون ویلی بو که نوی قانون په ټاکلي وخت تصویب نشي دوی به ولسمشرۍ ټاکنې د تقنیني فرمان له مخې ترسره کړي، خو اوس دغه قانون له تصویب وروسته د ولسمشر د توشیح په تمه دی.
په داسې حال کې چې سحرګله د هغو کسانو له خوشې کېدو څخه چې د دې پر وړاندې تاوتریخوالي کړې ویرېږي له ولسمشر کرزي څخه د عدالت غوښتنه کوي. سحرګله د اصناف محکمه په بې عدالتي تورنوي. د محکمې تېره اونۍ هغه کسان چې د سحرګلې په ځورونه کې لاس درلود آزاد کړل. دې کار د ښځو د حقونو د ملاتړو ډلو تند غبرګون هم پراولی دی. د کابل د اصناف محکمې رئیس وایي د دې محکمې پرېکړه وروستۍ نه ده او وروستۍ پرېکړه به د سترې محکمې لخوا وشي. شپارس کلنه سحرګل اوس په کابل کې په یو امن کور کې اوسیږي. پر هغې د شکنجه کوونکو له خوشې کېدو وروسته د نوموړي په څېره کې ویره له ورایه ښکاري. هغه وایي د دې د شکنجه کوونکو له خوشې کېدو سخته ویرېدلې ده. می وایي قاضي کمې مراعت کنه کمون چې کنه فکر کنه ای قده سری می قه ظلم اګه مکاشته می قه دادرنجه می وایي اونه فکر کړن اګه مثلا هم قاضي د اختار چې خودش می بود. که څه هم ویرې میرمن سحرګل سخت ځورولې او هغه محاکمه په بې عدالتۍ تورنوي. ابتدایي محکمې د سحرګل مور، پلار او خور د شکنجو عاملین وبلل او هر یو یې په لس کاله بند محکوم کړل. د سحرګل خاوند تښتېدلی دی، خو تېره اونۍ د کابل ولایت د استیناف محکمې د سحرګل د شکنجې عاملین په یو نیم کال بند محکوم کړل او له دې امله چې هغوی له څه د پاسه یو کال راهیسې په بند کې وه خوشي کړي دي. له دې سره سره د کابل ولایت د استیناف محکمه وایي په دې اړه به وروستۍ پرېکړه ستره محکمه وکړي. کسایی که به اتهام ضرب و شتم و لتکوب سحرګل گرفتار شدند که خوشویشان است و دو نفر دیگه هستند و هم ایجاب میکنند که به ارتباط از هم عدالت شود. اینان به ارتباط اقدام به قتل تا جایی که من معلومات دارم شاید و به ارتباط همین متهمین حکم برائتشان صادر شده باشه، ولی به ارتباط جراحات برشان جزا داده شده. سحرګل کابو دوه کاله مخکې په بغلان ولایت کې د خاوند او د خسر د کورنۍ لخوا د 15 میاشتو شکنجې او کورنۍ بند وروسته د پولیسو لخوا له یوه تلخونې څخه وموندل سوه. دغه پیښه دننه په هیواد او بهر کې له توندو غبرګونونو سره مخامخ سوه. نور خبرونه هم لرو، هغه تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ نورو خبرونو ته. لویه څارنوالي غواړي عبدالصمد چې په وژنو او سړي تښتونو تورن دی اعدام شي. لویه څارنوالي د مشرانو جرګې د غړي فوزیه سادات د ورور عبدالصمد لپاره د استیناف محکمې حکم چې 40 کاله زندان دی د قناعت وړ نه ګڼي او د نوموړي د اعدام غوښتنه کوي. سترې محکمې د عبدالصمد او د هغه د دریو همکارانو په اړه د استیناف او لومړنۍ محکمې د حکمونو په اړه څېړنې پیل کړي دي او په دې اړه به وروستۍ پرېکړه ستره محکمه وکړي. د لومړۍ حوزې ابتدایي محکمې د عبدالصمد د دوسیې په اړه دوه حکمونه یعنې له برات څخه تر 40 کلن بند پورې صادر کړي دي، خو لویه څارنوالي دغه دواړه حکمونه د منلو وړ نه ګڼي. عبدالصمد او درې همکاران د سړي تښتونو او وژنو په څو پیښو تورن دي، خو د کابل د لومړۍ حوزې ابتدایي محکمې د روان کال د وري میاشتې په 10 نېټه په یو حکم کې عبدالصمد او د هغه دوه همکارانو ته برات ورکړ او یو تن یې په 8 کاله بند محکوم کړ. د هیواد لویې څارنوالۍ دغه حکم د منلو وړ ونه باله او د عبدالصمد دوسیه یې د کابل استیناف محکمې ته ولیږله. استیناف محکمې هم د روان کال د غوايي میاشتې په 28 نېټه په یو حکم کې عبدالصمد او د هغه دوه همکاران په 40 کاله او یو بل یې په 10 کاله بند محکوم کړ. د ما امو شواهد و قرائنو دلایلی که در داخل دوسیه بود درایت ما در پرتو قوانین نافذه کشور به ای رسید که ای برادرای ما همین متهمین کسب الزامیت میکنند، دلایل الزامشان بیخی بجای بود، بس اساس ازو باز ما حکم کرد. به فرایدون مشهور عبدالصمد د مشران جرګې د غړي فوزیه سعادت ورور د یوې سړي تښتونکي ډلې مشر دی. اوس هم سترې محکمې د ابتدایي او اصراف محکمو د حکمونو څېړل پیل کړل او په دې اړه به وروستۍ پرېکړه ستره محکمه وکړي. ای که ای فیصله ابتدایه با او فیصله استیناف با اعضای و مستشار صاحبای استره محکمه ما اونجا میروند و ما و میبینند در مرحله سوم و از نگاه قانونیت به ارتباط همین فیصله که آیا این فیصله در پرتو قانون در پرتو قوانین نافذه کشور ای بجای ثابت کرده یا نکرده، حق تعدیل هم دارن، حق نقض هم دارن، حق تایید هم دارن که اون فیصله را تایید کنن. لبل خالو چرندولی د عبدالصمد پاړه د ابتدایي او استیناف محکمو د سزا حکمونه د قناعت وړ نه بولی. لوی چرندولی غواړي چې عبدالصمد پیدا محکوم شي. لوی چرندولی د عبدالصمد لپاره د لس کاله بند حکم د قناعت وړ نه ګڼي او دغه مجرم ته د اعدام د سزا غوښتنه کوي.
له دې سره سره د عبدالسمد او د هغو د دریو همکارانو د دوسیو په تړاو چې په سړي تښتونو او وژنو تورن دي د کابل د لومړۍ حوزې د ابتدایه محکمې حکم د پوښتنې وړ شوی دی. په داسې حال کې چې د کابل د اصطناف محکمې عبدالسمد او د هغه درې همکاران له لس تر شل کاله بند محکوم کړي دي. هر دو محکمه صلاحیت داشته، اما اگر چنین باشه که واقعا سوء استفاده از طریق محکمه ابتدایه صورت گرفته باشه یا عملا ثابت شوه، در او صورت با ستر محکمه میتونه در این مورد با در نظر داشت تفتیش و کنترل قضایی که داره میتونه موضوع رو بررسی کنه. ویل کې چې په اوسنی وخت کې د عبدالسمد خپلوان هڅه کوي نوموړی له بند څخه خوشي کړي. له دې مخکې هم د کابل امنی قمندان ویلي چې د مشرانو جرګې غړي فوزیه سعادت د نفوس په اعمالولو سره یو ځل خپل ورور له بند څخه خوشي کړی دی. له دې سره سره لیدل کېږي چې ستره محکمه د ابتدایه او استناف محکمو حکم ته وروستۍ بڼه ورکوي او یا به د لویې څارندوالۍ غوښتنه چې اعدام دی عملي کړي. قضایه قوه په افغانستان کې تر ټولو فساده اداره بللې. د دې سازمان د څېړنو له مخې قضایه قوه او پولیسو ته خلکو تر ټولو ادارو زیاته بډه ورکړې ده. مو غوښتل چې په دې اړه د سترې محکمې نظر هم ترلاسه کړو، خو به دې کار بریالي نه سو. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي د حکومت لخوا د لویې جرګې جوړول غیر قانوني او ملي شورا ته بې اعتنايي ګڼي او وایي چې دغه جرګه باید جوړه نه شي. دغه سناتوران وایي ولسمشر باید د ملي مسایلو په اړه له ملي شورا سره سلا مشوره وکړي. بلخوا د مشرانو جرګې یو شمېر نور غړي بیا د لویې جرګې له جوړېدو ملاتړ کوي. حکومت لخوا د لویې جرګې جوړېدو د مشرانو جرګې د یو شمېر غړو نیوکې راپارولې دي. د مشرانو جرګې دغه غړي په دې باور دي چې د دې جرګې جوړېدل به له پراخ لګښت او قانون ماتونې پرته بله پایله ونه لري. بعضی آژنده های مخفی دیگر در اوج باز مطرح شوه و از مردم افغانستان مشروعیت گرفته شوه و توسط لوی جرگه غیر قانونی. این لوی جرگه را ما غیر قانونی میدانیم و مخالف از این لوی جرگه مردم افغانستان است. در موجودیت شورای ملی که نماینده های حقیقی و اصلی مردم افغانستان هستند که اراده مردم افغانستان را در هر دو اتاق شورای ملی تمثیل می کنند، برگزاری چنین لوی جرگه ها خلاف قانون اساسی و خلاف اراده مردم افغانستان می باشد. بجای از اینکه حکومت اقدام به برگزاری جرگه می کند، باید زمینه مشوره و رایزنی های عمیق را با مجلس شورای ملی که در واقع نمایندگان اصلی مردم هست جهت حل معضلات کشور فراهم اندازد. خود مشران جرگه یوشمر نورغری د لوی جرگه د جوړیدو هر کلی کویم. ما این جرگه که دایر میشه در واقع یک مصلحت ملی است. اگر دایر شد چندان مشکلی وجود نخواهد داشت. با آرای عمومی مردم افغانستان مراجع کن، اگر واقعا چنین چیزی باشد ما همه را مصلحت میبینیم. اگر واقعا رجوع کند و در زیر کاسن این کاسه دیگر اگر نباشد. د دې جرګې د جوړېدو وخت تر اوسه روښانه نه دی. خو د ولسمشر ویاند ویلي ښاغلی کرزی غواړي د کابل او واشنګټن ترمنځ امنیتي موافقې په اړه له خلکو سره مشوره وکړي. خو د ملي شورا یو شمېر غړي په دې باور دي چې حکومت هڅه کوي په دغه جرګه کې د نورو لویو پروګرامونو په اړه پرېکړه وکړي. اوس هم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. د ملګرو ملتونو سرمنشي په مصر کې له ټولو ښکېلو لورو غواړي چې د تاوتریخوالو او مخالفتونو د پای ته رسېدو لپاره خبرې اترې وکړي. بان کی مون وویل اوس په مصر کې د غچ اخیستو وخت نه دی رسیدلی او باید روغه جوړه وشي. دغه غوښتنه په داسې حال کې کیږي چې په قاهره کې د محمد مرسي د پلویانو او د دولتي ځواکونو ترمنځ په نښتو کې څلوېښت تنه ټپیان شوي دي. په مصر کې د سیاسي کړکېچ له دوام سره سم د ملګرو ملتونو سازمان سرمنشي په دغه هېواد کې ډېر ژر د نارامیو په پای ته رسولو ټینګار کوي. بان کی مون چې د فرانسې په پلازمینه کې خبرې کولې، په مصر کې د اوسني حالات په ځانګړي ډول د مصر د پوځ لخوا د اخوان المسلمین د غورځنګ د یو شمېر غړو د نیولو په اړه اندېښنه څرګندوي. نوموړی وایي چې د اخوان المسلمین د غورځنګ د غړو نیول د حل لار نه ده او په مصر کې د سیاسي کړکېچ د له منځه وړلو لپاره هیڅ ډله باید د خبرو اترو له بهیر څخه محروم پاتې نه شي. په داسې حال کې چې ما مخکې ویلي دا مهمه ده چې مصري چارواکي اجازه ورکړي تر څو ټولې ډلې د اوسني حالت په جوړولو کې ونډه واخلي. اخوا د فرانسې ولسمشر فرانسو اولان هم په مصر کې د نارامیو له دوام څخه اندېښمن دی او په دغه هېواد کې د یوه ټولیز سیاسي بهیر په جوړېدو ټینګار کوي. دغه اندېښنې په داسې حال کې کیږي چې له واک څخه د محمد مرسي له څنګته کېدو وروسته د لومړي ځل لپاره د دوشنبې په ورځ د امریکا متحده ایالتونو د بهرنیو چارو وزارت مرستیال دغه هېواد ته ولاړ
ویلیام برونز له موقت ولسمشر موقت لومړی وزیر او د مصر د پوځ له رئیس سره تر لیدنې وروسته وویل چې واشنگتن په مصر کې له یوه ټولیز دیموکراتیک بهیر څخه چې ټولې خواوې پکې ونډه ولري ملاتړ کوي. له دې ټولو سره د محمد مرسی پلویان چې په قاهره ښار کې له امنیتي ځواکونو سره ښکېل شوي دي واک ته د محمد مرسی په بیرته راستنېدو ټینګار کوي. او د مکسیکو حکومت په دې هیواد کې د نشې توکو د قاچاقړونکو د مشر د نیولو خبر ورکوي. د مکسیکو د حکومت ویاند وایي دا کس په زید څلوېښت مشهور دی او له خپله کوره بهر د دې هیواد د سمندري ځواکونو لخوا له دوو میلیونو ډالرو او یو اندازه وسلو سره نیول شوی دی. دا زموږ بهرني خبرونه. تر لږ ځنډ وروسته به اقتصادي خبرونه وړاندې شي. دا هم اقتصادي خبرونه. د هیواد یو خصوصي بانک د جرمني د کامرس بانک لخوا د پیسو د لیک په برخه کې د غوره بانک جایزه ترلاسه کړه. د افغانستان د نړیوال بانک د عامل پلاوي رئیس وایي کامرس بانک دا جایزه د هغو بانکونو ته ورکوي چې مالي خدمتونو او د پیسو د لیک په برخه کې غوره کارونه کړي وي. د آلمان کامرس بانک چې د هغه هیواد دوهم ستر بانک دی هر کال د ټولو هغو بانکونو لیږدونې او مالي معاملات چې د کامرس بانک له لارې خپل د پیسو حوالې ترسره کوي څیړي او هغه بانک ته چې له نړیوالو معیارونو سره د پیسو د لیږلو په بانکي معاملاتو کې چټکوالی او د ډیر دقت ځانګړتیاوې ولري انعام ورکوي چې سږ کال د افغانستان نړیوال بانک دغه جایزه ترلاسه کړې ده. انتقالات مطابق استاندارد جهانی باشه. باید انتقالات آری از هر نوع انتقالات غیر قانونی پول یا پولشویی باشد یا تمویل تروریسم. دو، اینا باید دقیق ترین امو اسناد و اساس قرار بتن تا بتونن انتقالات درست صورت بگیره. و سوم، سرعت عمل. سه معیار اساسی هست که بانک کامرس بانک بانک های مختلف را ارزیابی میکنه میبینن که کدام از اینا واجد اینمی شرایط بده تا مستحق اینمی جایزه شود. د افغانستان د نړیوال بانک عامل رئیس دغه جایزه د هیواد د مالی نظام لپاره یو اعتبار ګڼي او وایي چې د دغه بانک ټول بهرني حسابونه او معاملې د آلمان د کامرس بانک او ستاندرد چارتر بانک لخوا ترسره کیږي او دغه معاملې به له دې وروسته هم له دغه دوو بانکونو سره دوام ومومي. د کابل د سرای شمالي دریم پروان ترمنځ د پراته سړک د بیارغونې کار پیل شو. کابل ښاروال وایي د دې سړک بیارغونه څه باندې 115 میلیون افغانۍ لګښت لري چې د ښاروالۍ له پراختیایي بودیجې څخه ورکول کیږي. ټاکل شوی ده چې د دې سړک د جوړېدو کار تر راتلونکي یوه نیم کاله پورې بشپړ شي. او دا هم د یو شمېر بهرني اثر په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکایي ډالر و 50 افغانۍ او 1.5 پوله، یو یورو 4 او یو افغانۍ او 50 پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او 50 پوله، زر هندۍ روپۍ 900 افغانۍ، زر ایراني تومنه 10 افغانۍ او 60 پوله او زر پاکستاني روپۍ په 1595 افغانۍ بدلېدي. دا زموږ سپورتي خبرونه. تر لږ ځنډ وروسته ورزشي خبرونه. به همکار اغلا سوسن پام وکړئ څو سپورتي خبرونو ته. د نړۍ د تکواندو د اتلولۍ سیالیو یو ویشتم پړاو د افغانستان د لوبغاړو په نشتون سره په مکسیکو کې ترسره شو. د تکواندو فدراسیون وایي په هند کې افغان لوبغاړو ته د مکسیکو د سفارت لخوا د ویزې په ورکولو کې ځنډ د دې لامل شو چې د افغانستان د تکواندو ملي لوبډله د تکواندو په نړیوالو سیالیو کې ګډون ونه کړي. له بلې خوا د افغانستان د تکواندو د فدراسیون نړیوال لوبڅار عبدالصبور عمري چې د مکسیکو ویزه یې له اندونیزیا څخه ترلاسه کړې په دغو سیالیو کې د لوبڅاري په برخه کې د افغانستان د یوازینی استازي په توګه ګډون کړی دی. د نړۍ د تکواندو د اتلولۍ سیالیو یو ویشتم پړاو د څه د پاسه 140 هیوادونو د لوبغاړو په ګډون پرون په مکسیکو کې ترسره شو. او د کابل ښار د روژې د جام د فوټسال سیالۍ د 5 لوبو په ترسره کېدو سره پیل شوې. په تر ټولو مهمو لوبو کې خورشید شپږ د درې په مقابل کې طوفان ته ماته ورکړه. د بدني روزنې لوبډلې 14 د 0 په وړاندې پایلې سره کهکشان لوبډلې ته ماته ورکړه او د کارتی نور درې ستوري لوبډلې ته 4 د 2 په مقابل کې د ځوانانو لوبډلې ته ماته ورکړه. د دغو سیالیو په دوام نن شپه شیوا د سنایي په وړاندې لوبه کوي، میوند لاریانا سره لوبه کوي، پامیر د شیوا د ځوانانو په وړاندې خپل بخت ازمایي او اردو د آرین په وړاندې د لوبې ډګر ته ځي.
اوس موږ سپورتي خبرونه اوس هم د هیواد بیلابیلو سیمو د هوا حالات په مکرې چلم دې سره زموږ خبرونه هم پای ته ورسېدل. تر بیا هم په لوی بخون کې خلاص پاره. سبا په کابل کې اسمان لمر وي، د تودوخې لوړه درجه شپږ دېرش ټیټه نولس. په مزار شریف کې به اسمان لمر وي، د تودوخې لوړه درجه یو څلوېښت ټیټه دېرش. په کندهار کې به اسمان لمر وي، د تودوخې لوړه درجه دوه څلوېښت ټیټه پنځه ویشت. په جلال آباد کې به اسمان برګ وي، د تودوخې لوړه درجه اووه دېرش ټیټه اووه ویشت. او په هرات کې به اسمان لمر وي، د تودوخې لوړه درجه اته دېرش ټیټه څلېرویشت.